Welcome, my lovely learners, and welcome back to iOS English channel. In this lesson, we are going to look at the spectrum that is need to. What is need to in English grammar? It's so beautiful and little structure for you guys. Okay, so let's break it down. Bismillahirrahmanirrahim. Mung sara yo topic thing. Agade need to. We have this topic so important. Da need to come topic there. That is yet useful home there. Most useful دا topic there. ځکه چې هر یو سړی ضرورت ګڼي چې کوم سړی ضرورت ګڼي یو شي ستا अब دا ټاپک استعمالوي د دې ټاپک مطلب دی ضرورت صحیح شو د دې ټاپک مطلب دی ضرورت یو شي ستا ضرورت وي او ته هغه کار بیا کې صحیح شو آی د پاره به تاسو دا ټاپک استعمالوئ تاسو ته ما چې څنګه په ویډیو کې ویلو چې کله هم ټو ټاپک سره راشي که نه داسې یو څو سیمې اکسلري وربس دي موږ سره چې هغې کې یو ټاپک دا دی نیډ ټو او دا که ډېر زیات فارمل دی ایز کمپیر ټو هیف ټو موږ سره هیف ټو ټاپک دی نو دا نیډ ټو ټاپک دی ډېر زیات فارمل دی صحیح شو راځو چې دا سیمې اکسلري ورب دی نو سیمې اکسلري بیا څه ته ویلی کېږي په لاست ټایم کې سکرین باندې راشي ځان سره کلیک کوئ او ویې ګورئ چې سیمې اکسلري څه شی دی سیمې اکسلري کې داسې کم مین شیزونه دي چې هغې ته بیا موږ سیمې اکسلري ویو ګورئ دا موږ ته شو کوي نیسیسري صحیح شو څه شی شو کوي نیسیسري شو کوي یعنې هغه شیزونه چې کوم د زموږ ضرورت وي ریکوایر وي هغه شیز دپاره موږ به دغه ټاپک استعمالوو دا ټاپک ته نیډ ټو خو ډېر خلک دې ته نیډ ټو وایي یاد ساتئ ګورئ دا نیډ ټو نه دی دا نیډ ټا دی نیډ ټا دا ټو نه دی ټا دی ځکه چې ما ډېر امریکن چې کم پیپل دي برټش پیپل کم چې انګلیش والا خلک دي صحیح شو چې خپل نیټیف لینګویج دی انګلیش نو هغې نیډ ټو نه وایي هغې وایي نیډ ټا صحیح شو I need to take the class I need to get concept on science. No need to way, need to no way. صحیح شو استعمالیږي په past simple tense کې past simple tense okay کوم چې ماضي شو کوي او present indefinite tense کې هم استعمالیږي دا کا ټاپک او په future simple tense کې هم استعمالي مطلب درې بنیادي ټینسونه دي موږ سره ما په ښه لیکچر ورکړی دی کتی شی پې او ایزی لیکچر دی ایزی اسپای بالکل پکې دومره څه نشته دومره ایزی مې درته کړی دی چې بیا پې م نه پوهېږئ نو بیا مله عمل شي نو فیوچر سمپل ټینس کې استعمالیږي پریزنټ انډیفینټ ټینس کې استعمالیږي پاست سمپل ټینس کې هم استعمالیږي اگزامپل یې دی که نه چې آی نیډډ ټو سلیپ نو پاست انډیفینټ ټینس ته لاړی پاست سمپل ټینس یې موږ سره انډیکیټ کړو آی نیډډ ټو سلیپ وایي زما اوده کېدلو ته ضرورت و خو پرېم نه غوښتم صحیح شو که نه یو نانین داسې پروګرام یې جوړ کړي که نه نو یو وایي هلکه بس ما له خوب راغلی دی اوس اوس هم اوده کېږم ورته څه وایي په قسم هم نه شي تللی کښېنه چټ چټ لګوو نو بیا تاسو څه وایئ بات کې آی نیډډ ټو سلیپ صحیح شو زما اوده کېدلو ته ضرورت و او تاسو پرې نه خم اوس مې په سر درد دی now I have a headache right نو I needed to sleep مطلب زما اوده کېدلو ته ضرورت و نو سیکنډ فارم راغی که نه په پاست سمپل ټینس کې سیکنډ فارم استعمالیږي نو ای ډي دا دی موږ سره سیکنډ فارم راغی نو تاسو استعمال ځکه چې نیډ موږ سره ورب دی ښه I'll need to try I'll need to try زبا زما ضرورت ته کوشش کولو ته څه کوشش کولو ته مطلب زبا کوشش کوم چې انګلیش زده کړم زما انګلیش زده کولو ته ضرورت وي future decide کوي I'll need to learn English future decide کوي که نه دغه شان اوس تاسو structure سره راشئ positive structure دی negative structure دی interrogative structure دی او WH information question هم دی need to چې کوم ټاپک دی که نه دا ډېر زیات یوزفل دی بار بار وایم استعمال کوئ practice کوئ practice over and over on this spectrum دا ټاپک یوزفل خو دی خو ګورئ صرف کنسپټ کې نه چې تاسو کنسپټ کلیر شو بس ختم
بعد کې به ګورئ نو پریکټس به کوئ که ستاسو کنسپټ کلیر وي او که نه پریکټس که پریکټس نه بغیر تاسو دا ټاپک کنسپټ خو کلیر کیږي د هر چا خو ګوره پریکټس د هر چا د بس کار نه ټیک شو نو پریکټس کوئ صحیح ده پریکټس ځکه مین شیز دا دی چې تاسو کله یو شیز وایئ نو دا برین ته سیګنلز ورځي څه شو امپلسز ورځي هلته نیورانس یو بل سره لینکیج برابر کړي او دا ډایرکټ ځکه چې برین همیشه وایي چې زه ته ماته سم یادې زه به هغه هیروم خو تاسو هم ورسره چیلنج ورکوئ چې نه وایي هیروم بار بار یو شیز یادوئ بیا نه هیریږي ټیک شو ځکه چې دا کم نیورانس په برین کې دي دا یو بل سره لینکیج داسې شي خو دا دومره سترانګ بانډ نه دا واپس لاړ شي لکه واپس دا پرېښودلی شي یو څو ورځې بعد نو تاسو چې بیا ریوایز کړئ دا واپس راشي دې دپاره ریوایز کول ډېر اهم دي brush this topic after this video positive structure موږ سره دی subject plus need to plus first form verb plus object دا فارموله ده په دې فارموله باندې چې تاسو پریکټس کوئ اگزامپلز جوړوئ که نه نو تاسو به ورسره برقرار روان یې سټیبل وئ ګوره اگزامپل به څنګه جوړوئ subject he she it I we you they I need to perform the vigil prayer وای ما ته د تهجد مونځ کولو ته ضرورت دی ادا کولو ته ضرورت دی I need to perform the vigil prayer okay داسې اگزامپلز به تاسو نور هم جوړولی شئ ما پې صرف یو جوړ کړم اوس په دلته کله چې دا مونږ ورب دی که نه need to need ورب دی که نه second form needed third form هم needed fourth form needing fifth form needs د هر یو ورب مونږ سره fifth فارمونه دي ټیک ده بیا به ورب کې بعد کې خبره وکړو څه شو فلحال دا دې نه بعد چې زموږ کوم ټاپک راځي چې ما څنګه وویل دا ټاپک ډېر زیات فارمل دی as compared to have to باندې به زه ویډیو جوړوم بیا وګورئ دپاره ځان سره سبسکرایب کړئ چې هر ویډیو نوټیفیکیشن تاسو له پیدا درځي so that's why subscribe is must دلته به تاسو اوس کله نیګیټیو ته اړوئ که نه نیګیټیو ته مطلب ناټ لګوئ تاسو ناټ نو تاسو به ډو دی که نه ډو دا پلورل سره I we you they دې سره به ډو لګوئ او بیا ناټ do not short form don't دس چې کوم دی دا he she it سره استعمالیږي he does not she does not it does not short form doesn't اوس need to plus first form verb plus object for example I don't need to watch movie زما فلم کتو ته ضرورت نشته صحیح شو زما لپټاپ پروجیکټ ته ضرورت نشته استعمالیدلو I don't need to use the laptop project okay دا موږ سره انټراګریف سټرکچر دی چې تاسو د ما څنګه ویلي دي چې کوم هیلپینګ ورب دی دا موږ سره هیلپینګ ورب دی څه شو ډو ډز دا به د سبجیکټ په ځای راشي او سبجیکټ به د ډو ډز په ځای لاړ شي څه شو نو ډو پلورل سره استعمالیږي he she it سره ډز استعمالیږي I we you they سره ډو استعمالیږي اوس چې تاسو کوېسچن کوئ نو ډو ډز پلس سبجیکټ پلس need to پلس فرست فارم verb پلس object پلس کوېسچن مارک need to چې ما څنګه ویلي دا سیمې اکسلري ورب دی او دا بار بار تپوس کیږي په انټرویوانو کې اکثر چې تاسو نه کله هم تپوس کیږي نو تاسو به فارمل ورکوئ ان فارمل خو نه څه ملګري خو نه دي صحیح شو مشران دې دپاره به فارمل کې جواب ورکوئ که مشر تا نه سوال وکړي فارمل کې به جواب ورکوئ so this topic is about formal دې دپاره دا ټاپک د فارمل باره کې دی او فارمل شیزونو جواب فارمل اوکې have to چې کوم ټاپک دی هغه انفارمل دی ځکه چې کې آرډر دی بدماشي ده اوچه بدماشي ده د دې لپاره دا ټاپک ډېر اهم دی څه شو انټرویانو کې چې کوم غټې انټرویانې دي که نه هغې کې چې کوم تپوس کېږي نو دقه فارمل ټاپک یې به استعمالوي this formal topic semi auxiliary verb WH موږ سره دی انټراګریف باندې ګوره تاسو به اگزامپل څنګه جوړوئ for example ستا سکول تلو ته ضرورت شته ستا سکول تلو ته ضرورت شته do you need to go to school ستا اکیډمۍ ته د راتلو ضرورت شته do you need to
come to academy ستا فیلم کتو ته ضرورت شته do you need to watch movie okay دغه شانتې بیا موږ سره WH information question دی چې دې کې به information که تاسو چانه کوئ نو اوبه تاسو نه انفارمیشن ګین کوي تاسو به ډونیټ کوئ او که بل یې تا نه کوي نو تاسو به یې ګین کوئ او هغه لوز کوئ نو دې دپاره دا ته ویلی کېږي WH ځکه چې کم یو ټکی دی هغې پیلني موږ سره لیټرز WH راځي یعنی what which where who how why where نو دې دپاره دې ته ویلی کېږي WH انفارمیشن کوېسچن یاد ساتئ چې د دې سټرکچر چې کوم دی فارموله دې بیس باندې به تاسو اگزامپل جوړوئ که نه وی by the help of this WH structure you will make example you need to make example positive structure ته هم ویلی کېږي affirmative structure چې دې کې موږ سره WH plus do یا does plus subject plus need to plus personal verb plus object plus question mark اخره کې question mark دی ځکه چې حیران کن دی که نه سوال پکې کېدل دي لکه فور ایگزامپل زه یم که نه ستا څه پخولو ته ضرورت دی کور کې مونږ ویو که نه ستا څه پخولو ته ضرورت دی what do you need to cook ستا څه کولو ته ضرورت دی what do you need to do okay دغه شانتې which باندې تاسو جوړولی شي چې د which نه بعد موږ سره همیشه object راځي اینه بعد بقایا structure راځي which class do you need to take which class do you need to take موږ سره پوره concept clear شو if you have any question any problem you can share me in the comment section bye see you in next video ختم go